دشمن خالی معلوم. په کاناډا کې د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم د څانګې پرانستل. د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم په کاناډا کې خپله څانګه فعال کړه. دغه څانګه چې په ځانګړې توګه په تورنتو کې فعالیت کوي، د پی ټی ایم پیغام او مبارزې د خپرولو لپاره به یوه مهمه او اغیزناکه سرچینه وي. تر دې وړاندې پی ټی ایم په کاناډا کې څانګه نه درلوده، خو د میشتو افغانانو او نورو ملاتړ کوونکو په غوښتنه د غورځنګ مشرتابه پریکړه وکړه چې په دې هیواد کې خپلې هلې ځلې پراخې کړي. منظور پښتین چې په یو آنلاین زوم غونډه کې د کاناډا میشتو افغانانو سره خبرې کولې، وویل په کاناډا کې د پی ټی ایم د څانګې پرانستل زموږ د مبارزې یوه مهمه برخه ده. زموږ هدف دا دی چې په هر ګوټ کې چې پښتانه، افغانان او زموږ ملاتړي ژوند کوي، هغوی ته خپل پیغام ورسوو. په کاناډا کې د دې څانګې پرانستل به زموږ لپاره یو نوی ګام وي چې د خپلو خلکو لپاره د حقونو او عدالت لپاره مبارزه وکړو. منظور پښتین همدارنګه وویل چې د کاناډا میشتو افغانانو ملاتړ او همکاري د پی ټی ایم لپاره ډیر ارزښت لري. موږ د خپلو افغانانو د ملاتړ پرته دا مبارزه پر مخ نشو وړلی. زه هیله من یم چې د کاناډا څانګه به زموږ د مبارزې لپاره یو ځواکمن بنسټ وګرځي. د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم د پښتنو افغانانو لپاره د حق او انصاف غوښتلو لپاره په 2013 کال له وزیرستان څخه پیل شو، چې د وخت په تیریدو سره دغه غورځنګ پیاوړی او د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې خپلې څانګې پرانستې. د کاناډا د پی ټی ایم څانګې لپاره د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین د بیلابیلو کمیټو لپاره غړي هم وټاکل، چې په خپله فیسبوک پاڼه یې د یادو کسانو نوم لاړ او په کاناډا کې د یادې څانګې رسمن فعالیت خبر خپور کړ. د یادې څانګې مشر ډاکټر نعیم ابراهیم زی وصال تلویزیون ته وویل، موږ په کاناډا کې د پی ټی ایم د پیغام خپرولو ته ژمن یو. دا زموږ لپاره ویاړ دی چې له پی ټی ایم سره یو ځای شو ترڅو د خپلو خلکو لپاره کار وکړو. په دې تنظیم کې به موږ ټول لر او بر افغانان راټولوو ترڅو وکولی شو د پښتنو په وړاندې د هر ډول ظلمونو په مقابل کې خپل غږ اوچت کړو. همدارنګه یې دا هم زیاته کړه چې د کاناډا څانګه به د اکتوبر 11 د پښتنو قومي عدالت جرګې د کامیابیدو لپاره هم خپلې هلې ځلې پراخې کړي. دا چې د څو هفتو راهیسې د مسلسل کوشش وروسته خوشبختانه تیره ورځ موږ په دې وتوانېدلو چې د یو زوم له لارې د پی ټی ایم بنیاد په کاناډا کې د ډیر وخت نه باد کېدو. په دغه زوم کې زموږ سره د ټولنو مشران، همدارنګه دلته لیکوالان او د لر او بر څخه هغه مطرحې څیرې چې دلته یو ښه نوم لري، هغوی موږ سره شرکت کړی و چې تعداد یې تقریبا تر 40 نفرو پورې رسیده. د هغه نفرو چې ټولو دلته د ټولنو مشري کوله، همدارنګه سیاستوالو، لیکوالو، د مختلفو ګوندونو خلکو چې د لر او بر څخه پکې ټول افغانانو شرکت کړی و. د مشر ټینګار زیات په دې باندې و چې دلته باید په کاناډا کې نور نو هغه پښتانه چې په کاناډا کې میشتي را یو شي سره او یووالي ته کار وکړي او د پی ټی ایم په رسمن توګه باندې دلته یو څرګند شي. هماغه و چې دلته په کاناډا کې مونږه په رسمن توګه د زوم له لارې د کاناډا پی ټی ایم په رسمي توګه باندې پرانیسته وکړله، او په دغه پرانیسته کې شپږ مهمې کمیټې او همدارنګه 21 نفر عبوري کمیټې ته چې دا به دغه شپږو کمیټو سره مشاورت او یعنی رهبری کوي، د دوی په مشوره باندې مخته ځي. د دې ایجاد وکړه چې په سر کې د کوارډینیټور، همدارنګه مرستیال کوارډینیټور، مالی، ډسپلین او همدارنګه د اړیکو سره د مرکز سره د اړیکو کمیټې ایجاد شوې. دلته اوس لپاره د مشر ټینګښ په دې و چې باید یووالي ته کار وشي، او خصوصا دغه 11 اکتوبر ته چې کوم د افغانانو اړتیا ده په هر لحاظ سره، که هغه په مالي لحاظ سره وي او که په ځاني لحاظ سره وي، باید افغانان دغه 11 اکتوبر پریکړو ته آمده او حاضر واوسیږي، چې زیات فوکس او توجه د 11 اکتوبر او همدارنګه د پی ټی ایم سره د وروسته پاتې کېدو هیله وه. همدارنګه د مشر د خبرو په تایید سره د هغوی غوښتنه دا وه چې باید ځوانان په ډیر یو ښه نیت سره راڅرګند شي ترڅو دوی وروسته د وطن لپاره، د لوی افغانستان لپاره مبارزه وکړي.
د یادې څانګې د مرکزی کمیټې غړو وصال تلویزیون ته په خبرو چې موږ د پی ټی ایم د اهدافو او موخو ملاتړ کوو او ژمن یو چې په کاناډا کې به دا مبارزه په پوره ځواک سره پر مخ یوسو. زموږ ټولنه په دې باور ده چې یوازې د یووالي او مشترک هدف په وسیله وکولی شو د خپلو خلکو لپاره ریښتینی بدلون راولو. موږ به تر ډیره هڅه دغه وي چې د پی ټی ایم غوښتنې او غږ تر نړیوالو ورسوو. د پی ټی ایم اهداف او د پی ټی ایم مخې څه شی دي؟ هغه د یو کس، د یو ډلې، د یو ولایت، د یو قوم لپاره نه دي. هغه د ټول پښتون قوم او د ټول لر و بر ولس او د لر و بر وطن لپاره دي. نو هغه که څوک ځان ته افغان وایي، ځان ته څوک پښتون وایي، او ځان ته او ځان له دې قومونو سره او له دې وطن سره شریک بولي، نو هغه کولی شي چې د پی ټی ایم دغو اهدافو ته خدمت وکړي. او هر هغه څوک چې په هر ډله کې دي، په هر تنظیم کې دي، لکه مشر منظور پښتین چې وایي، موږ ته دا مهم نه دي چې څوک په کوم سیاسي تنظیم او په کوم مذهبي تنظیم کې دي، خو دغه اهداف د پی ټی ایم چې دي، د قومي او د هیواد اهداف دي. دغه را سره وړلو لپاره باید هر افغان، هر پښتون باید کوشش وکړي او په دې کې هلې ځلې وکړي تر څو دغه اهداف لاسته راوړي. پی ټی ایم په کوزه پښتونخوا کې هلته راپورته شوی ده، او هغه د یو داسې جابر ریاست لاندې ژوند کوي. هلته پښتانه افغانان چې د هغوی غږ دوی همیش ډبول غواړي، هغه نه غواړي چې نړیوال د دې غږ واوري. نړیوال د دې ظلمونه، د پښتنو باندې چې کوم ظلمونه، کوم زیاتای، کوم تیری کېږي، د هغوی ورکول دي، د هغوی وژل دي، او بیا د هغو کورنیو ته احوال نه ورکول دي، او هغوی بندي کول دي، او همدغسې ډېر. نو هغه دوی د پاکستان میډیا هغه نه غواړي چې بهر هیوادونو ته، په هغو افغانانو ته، نورو نړیوالو ته، لکه امنستی انټرنیشنل او داسې نورې ټولنې چې د افغانانو غږ هلته او د پښتنو غږ ورسیږي. نو په دې کې به د بهرنیو افغانانو د پی ټی ایم دغه تنظیمونه چې دي په هیواد کې، هیواد نه د باندې چې دي، نو دا یو ډېره ښه ذریعه جوړیږي تر څو دلته دغه ملګري په هر هیواد کې چې دي، په اروپا او امریکا او په نورو هیوادونو کې، دوی خپل سره یو منظم غږ پورته کړي تر څو د هغو مظلومو پښتنو افغانانو چې په دوی باندې کوم ظلمونه د پاکستان د ریاست د خوا کېږي، دغو ټولنو ته ورسوي. دغو نورو امنستی انټرنیشنل او همدغسې نور ټولنې چې دي، او دغه هیوادونو ته دوی ته ورسوي تر څو دوی غږ واورېدل شي، او د پاکستان دغه ظلم زیاتی او دغه جبر او استعتاب نور بند کړي پښتنو باندې. موږ په ټوله نړۍ کې د تنظیم د فعالیت د په حق لباندې خپل کارونه روان کړي دي. تاسو تر ټولو لومړی وار دی، په لومړی وار داسې دی چې تاسو به هلته په ټولو ولایتونو کې په لومړي سر تنظیمونه فعاله کوئ. دا کمې بخشونه چې دي، مثال موږ کوارډینیټر دی، ډیپټي کوارډینیټر دی، بیا پسې د اطلاعاتو څنګه ده، بیا موږ د ایډوکیسي څنګه ده، د مالیاتو څنګه ده، بیا دا دغه ټولې څنګه چې دي، دا په مجموعي توګه دا ټولې په اله کول واړي. مثال موږ په اروپا کې د خپل ایډوکیسي بخش جوړ کړی دی، د ایډوکیسي موږ کوم کمیټه چې ده، دا د یورپي پارلمنت سره، د یونایټیډ نیشن سره، بیا چې په یورپ کې کم هیومن رایټس ارګنایزیشنز دي، د دې ټولو سره په رابطه کې ده چې هلته په وطن کې هر څه پیښیږي. پر دې باندې موږ دغه ټولو تنظیمونو اپډیټ ساتو. یعنی زه به یو خبر وکم چې پی ټی ایم یورپ دا ټیم د پنجاب استعماری ریاست په خلاف په یونایټیډ نیشن کې موږ 350 فایلونه رجسټر کړی دي. یعنی 350 داسې فایلونه موږ رجسټر کړی دي چې دا غری پلای موږ تر غلې ده. بیا په هغه کې اکثریت فایلونه چې دي موږ ده، هغه کې یونایټیډ نیشن پاکستان بقاعده هغه کې انوالو کړی دي، پاکستان ته خطونه لېږلې دي، د پاکستان دغه غوښتي دي چې تاسو ولي د بشري حقوقو د خلاف ورزیانې کوي، د پښتنو سره، د بلوڅانو سره. یا مثال چې موږ کم ملګرو باندې هلته مثال ګیلمن شهید دی، شهید کوي د ګیلمن د شهادت لمخه
موږ دی د پنجابي استعمار یا د پنجابي پوجونو په ټارچر سیلز کې وو. موږ دغه ټارچر سیلز کیسم په پنجاب په یونایټډ نیشن کې کړی دی. دغه کیس مجریانو چې دا اوس راته شهید هم کوي، یعنی موږ ټول هغه کیسونه چې د پی ټی ایم د ملګرو سره کیږي، د پښتونخوا کې کیږي، په افغانستان کې کیږي، یا مثال و بلوچستان سره پنجابي ریاست ظلم کوي، په دا والا باندې موږ تقریبا 350 کیسونه رجستر کړي دي په یونایټډ نیشن کې او نور ټول کوم د یورپین پارلیمنت دی، یا د ملکونو مختلف پارلیمنتونه دي، یا چې دلته د بشري حقوقو کوم تنظیمونه دي، د دې سره موږ وا دا مکمل یو رابطه جوړ کړی ده، تعلق می جوړ کړی دی. د چې کله یو پروګرامونه کوي، موږ د پی ټی ایم په نمایندګۍ، د پښتنو په نمایندګۍ، موږ هلته غواړي، موږ هلته ورځو، خپلې خبرې کوو. د تورنټو میشتو افغانانو هم د پی ټی ایم د څانګې په پرانیستې خپله خوښي څرګنده کړه، او دوی هم ژمنه وکړه چې د یادې څانګې د هر ډول فعالیتونو ملاتړ به کوي، تر څو وکولای شو د خپلو مظلوم خلکو لپاره مو د انصاف غوښتنو ناره ښه بدرګه کړي اوسي. همدارنګه یې ژمنه وکړه چې د اکتوبر 11مه د پښتنو قومي عدالت د جرګې د بریالی کېدو لپاره هر ډول مرستې او قربانۍ ته آماده دي، او دغه جرګې د پښتنو لپاره د انصاف غوښتلو یو بې ساري بیلګه وبلله. دا یو بهترین فرصت دی چې نن سبا لرو بر افغانان په خپل غم کې سره شریک راټولېږي او د نړۍ په کچه باندې لاریونونه کوي او په خپل کې یو ځای مجلسونه کوي، او په کاناډا کې د پی ټی ایم د څانګې پرانستل دا زه یو لوی غنیمت ګڼم او دا نیک فعال او نیک قدم بولم. دا خو بیخي جوته خبره ده چې نن سبا د رسنیو د لارې مخ خپل غږ هر ځای ته رسولی شو، او د نړۍ د ګډ ګډ نه افغانان او پښتانه راټولولی شو په یو محور باندې. او دا چې کاناډا هم ډېر ګڼ شمېر پښتانه دلته لري او افغانان دلته لري، نو د دوی موجودیت په د پی ټی ایم په غورځنګ کې ډېر مهم دی، او د نړۍ په کچه باندې باید ټول افغانان په خپلو کې سره راټول شي او په خپل ملکونو کې دغه آواز د پارلمانونو پورې او بیا ملل متحد پورې ورسیږي چې پښتانه څه غواړي او څه باید دوی په حق لباندې وشي. نو دا ډېر نیک ګام بولم او ډېر مؤثر بولم. نو زه په دې هیله باندې یم چې دغه د اکتوبر د 20مې غونډه به داسې پریکړې وکړي چې د افغانانو سرنوشت به وټاکي او پښتانه به د خپل هویت او د خپل حیثیت او د خپل اختیار خاوندان کی. نو په دې هیله باندې چې پښتانه ټول د خپل شخصي او انفرادي تربګنیو نه راواوړي او د یو مشر پسې ودرېږي او د دغه لوی جبر نه ځان راخلاص کی. یو لسم د اکتوبر د پښتنو قومي عدالت جرګه ده چې د پښتنو لپاره د انصاف او حق غوښتنې لپاره جوړیږي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د شهید ګیله من وزیر په جنازه کې د یاد جرګې د رابللو خبر ورکړ. نوموړي زیاته کړه چې په دغه جرګه کې به پښتانه د پاکستان په وړاندې خپله نهایي فیصله کوي او تر شا به یې دا ټول ولسونه ولاړ وي. موږ نن یو منصوبه پیش کوو، وچه کلکه فیصله به پښتانه وکړي. پښتانه نور ستاسو سره په دې شرایطو تګ نشي کولای. موږ فیصله کړې ده، ډېر سخت جنگ ته مخامخ شوي یو. دومره خواږه یاران، داسې د څنګ یاران چې په دنیا کې سادي نه وه، هغه مې پرې قربان شوي دي. خو واضح هوار وې د دغې تر شا دا ریاست، دا ظالم چې د بابړ نه واخله تر نن ورځ پر پښتانه وژنې دا موجود دی. یولسم اکتوبر ته به د پنجاب د لیډرانو د پاره ایر امبولانس ساتلی دي، او د پښتنو وطن د پاره جنگی جازونه ساتلی. قسم کا پنجاب آئے د فوج دومره سورا ور وی انتہائی ڈارن مخلوق تای کلمن دیا ور اپنا لوای بل چاہتا سر ٹیٹ نکڑلو اگ پیاوڑی دے گے یا زورا ور پروا نہ کولا. بے انتہا تشدد یہ پہ وکو، بے انتہائے و زورا ولو دمر ارمانو تے ور سوالو. یولسم اکتوبر تبا
د دیګي ظالم جابر غلا او دهشتګرد فوج مطالعه د پښتونو قومي عدالت لګاو. نره بر، نره بر، نره بر، یہ جو دہشت کرتی ہے. د یادې جرګې لپاره به د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین به د ټولو پښتنو له مشرانو سره جلا جلا لیدنې وکړي تر څو د جرګې وروستۍ پریکړه د ټولو سیاسي ګوندونو او د قومي مشرانو پښتون کې شوې وي.